ده زهرو گل ده پختو درامو لړۍ ده زهرو گل ناصر زویا راکشی هلا ده سار لاس بجی سوی څنګه گنگس وی ده زویا موری یو گړی می پرېژ ده چې دمه می جوړه سی یا زویا دومره خوب شه نوی بیگه هم چلی بیرو نسخ راغلی وقتی وی دست ولی شه سامه ده تو چای را پخی که زکشه نما ناصر زویا چای می وقتی پخی کرده ده چو وار یخسو بیرت می گرم کرد را ولار سا زویا یا و گره به هر اوزه چی پا هم ده پا بلسی او خوب بده ما تشتی سامه ده موری لیقی ورزی نچی زوی می لخاره چرا غره گنگ سو چوب ده خدای دی وکړي چې نا جوړه نه وي ناصره زویا و ناصره زویا نا جوړه خو به نه یې یا مورې روغ را مټ یم ګوره زویا داسې معلومېږي چې کوم ځای دې خوښېږي که خوښېږي خویا ته ډاکټر ته دې ورولم یا دې جوړ تیار یم هېڅ هم نه دي راباندې سوي تاسې ځان مه خوښینی کوه یا زویا پخوا ډېر مست وې مسخرې به دې کولې ټوکې به دې کولې یوه ګړۍ دې یوه ګړۍ دې هم خوله له خندا نه راټولېده نه اوس چې درته ګورم داسې معلومېږي چا پخوانی هلک نه یې یا دې هغه پخوانی زوی دی یم هېڅ نه دي راباندې سوي جوړ تیار یمه یا زویا ما ته رښتیا ووایه دا دې څوم هفته ده چې راغلی یې په دا دونه وخت کې مې یو وار هم ستا په خوله کې خندا ونه لیدله څه درباندې سوي زویا اوفه دې نو څه ته وخاندم یوه خبره خو وي چې ورته وخاندم ناقه خو خندا نه راځي دغه بیا مې ومې خندل سم سو اوس یقین راغی جوړ تیار یم ګوره زویه لږ سم سه زړه دې راایستلی ده شیطان مې سل خبرې زړه کې راګرځوي زویه یا دې هېڅ خبر هم نسته ده درځه چې ځو چې چای وچسو درځه ګوره زویه چې چای دې وچې شي بیا نو یوړ دې نوزادې ته هم ورسه پوښتنه یې وکړه په خوسره او خوښه دې هم وګرځه چې راغلی یې همداسې سرټوپ پروت یې هغوی بیا درڅخه ګیله کوي زویه سمه ده دې چې ته وایه د خسر لیدو ته به مې ورسم سمه ده هو زویه داسې مه کوه چې خلک بیا درڅخه خوابدې کېږي او بل نامزاد ته به دې درته سترګې په لاره وي زویه سمه ده مورې سمه ده هر څه چې ته وایې هماغسې کوم اوهو شکر چې را پیدا شوې ناصره زوره وره یار ډیر به وفا سړی ناځوانه خو ته یې دوه هفتې مې شوې خو ستا هېڅ درک نه و بې وفا خو ته یې چې په دا دومره وخت کې د یو وار زما پوښتنه ونه کړله ناصر جانه ګیله دې په دواړو سترګو منم خو خبره داسې ده چې زه پرون کور ته راورسېدم نه وم ښار ته تللی وم همدا چې خبر شوم نو ستا په لور مې راوزغستله ښه دا راته وایه چې څنګه یې په خارج کې دې مزې وکړې که یا یار احمده څه به درته ووایم له دې سهار ملازانه به چې راکښېناستلم تر ماخوستن پورې به مې د کانکریټ او سیمټو غټ غټ تشتونه څلورم منزل ته پر سر خېژوله دا څه وایې او رښتیا وایم ماښام به چې خپل اتاق ته ولاړمه دومره زور به نه و راپکشې چې ځان ته یو ګیلاس چای راپخې کړم د شپې په دولسو بجو به بیا یو بل ځای هلته کار و د سهار تر څلورو بجو به مې هلته شوکاري کوله دا خو دې ځان مړ کړی دی و ظالمه دونه کارونه دې څه ته کول نه کېدله احمده د ورځې د کار پیسې به مې صرف د اتاق کرایه او ډوډۍ کېدله بیا نو مجبوره سوم چې د شپې لخوا هم کار وکړم نو څه وخت د چکر وه چکر له کومه سو یاره یوه د جمعې ورځ به وه په هغې کې به هم تر دولسو بجو پورې ویده وم د نورو شپو خوبونه به مې پوره کوله له خوبه به چې راولاړ سم بیا به مې د کور کار کوه کالي به مې مینځل لوشي به مې مینځل او پاکول به مې او نور کارونه به مې کول د شپې به وختي ویده سولم چې سهار وختي بیا کار ته پاڅېږم دا خو دې ډېرې بدې ورځې تېرې کړې وه ناصره دا چې دې هم د ورځې کار کوو او هم به دې د شپې کار ته ملا تړلې وه نه ستړی کېدې او بل دا دومره بې خوبي به دې څنګه پوره کوله
هی احمد ته خو می پخوانه یان دیوالی رشتیا به درته وایم کارونه را باندې ډیر وو دی ورځ به د کار په سر خوب راته هیڅ به درېدلې نسوم بیا نه یو چاره ته وویل چې لږ تریاک خولې ته واچو په ستړیا به هیڅ نه پیژی بیا می تریاک شروع کړل ښه تریاک دی هم شروع کړل هو کله به چې تریاک نه وو نو چرس به میم څکوله ښه چرس دی هم څکول او یار هلته زموږ ټول انډیوالانو یا چرس کول او یا یې تریاک خولې ته اچول بل رقم نه کېدله پیسې پیدا کول خو په خارج ملک ډیر سخت کار دی خو یو بل کار به دې پیل کړی و هی احمده موږ او تاسې خو ټول بېسواده لویان سو کسب او کار مو نه دی زده کړی په پردي ملک چې د کسب او کار خاوند ونه اوسئ نو مجبور یې چې همدا مزدوري به کوې والا چې ډیر دې خوښ نه کړم راځه چې یوه شیبه بهر ولاړ سو او چکر ولګوو درځه چې ځو ځه ونا سره زویا د خو سر کړه دی ولاړې یا دې اول خو مې هیر سو چې ولاړ سم وروسته چې راپیاس وله بیا نو حوصله نه وه چې ورغلی وای وزویا ته څه خبرې کوې حوصله دې نه وه یو ور به دې خپله نامزاده هم لیدلې وای په نامزادۍ کې خو د خسر لیدل هسې بهانه وي زویا اصلي مطلب خو د سړي د نامزادۍ لیدل وي ونو مورې ونسول خیر د سبا به ورسم په دې کې څه خبره ده زه چې درته وایم زویا چې په تا څه سوي دي ته یې نه منې وایې چې نه ولې بیا دې څه زړه ته درته وسوله دي ګوره په شمایلې پسې خو مړ وې مړ سخت پرې میان وې د شپې به دې په خوب کې هم ورپسې ژړل همدا دې ویل چې ژر سه شمایل راته وکړه په څه مشکل مې درته نامزاده کړه د هغې د ولور پیسو د پوره کولو په خاطر په ډېر شوق له کوره ووتې او څو کاله دې ځان مسافر کړ اوس چې راغلې هېڅ چې په کیسه کې نه زویا ولې ولې په کیسه کې نه یم دا څه خبرې کوې مورې خو نن ونه سو سبا به یې لیدو ته ورسم زویا ما فکر کوه چې په اوله ورځ به یې لیدو ته پټ ورغلی خو ته نه پوهېږم زویا ولې داسې کوې دې نو په دې کې څه خبره ده خو سبا به ورسم لکه چې په خارج کې دې سره او سپین ډېر لیدلي دي اوس خپله نامزاده خوند نه درکوي زویا یا دې دغه خبره نه ده همدا خبره ده زویا ما ډېر کسان لیدلي چې له خارج نه راغلي بیا بل قسم وي سپږمۍ یې اسمان ته پورته سوي وي یا دې ولاکه دغه خبره یې ولې دغسې خبرې کوې چې دا خبره نه ده نو بیا ولې دې نامزادې لیدو ته د زړه نه کېږي څنګه مې زړه نه ورته کېږي هر وخت مې زړه ورته کېږي خو ما ویل چې پرېږده یوه ورځ نه یوه ورځ به په کراره ورسم یا زویا خارج کې خراب سوی همدا اوس هم راته معلومېږي چې له ځان سره وایې چې څه بد مې کړي چې شمایله مې ځان ته په نوم کړې ځکه چې ستا هوش او ګوش خو سرو سپینه وړی ده ګوره دې ته ولې دغسې خبرې کوې ولاکه مې په خارج کې یوه سپینه او سره هم لیدلي هلته به ټول عمر په کار بوخت وم که مې یوه ورځ هم وخت پیدا کړی بس کړه زویا اوس ما ته بازي مه راکوه زه په دې زړه دې ښه پوهېږم چې ستا په زړه کې څه دي ګوره دې ولې دې زړه خوري سبا خامخا سل په سلو کې لیدو ته ورځم صحیح ده سمه ده چې داسې نه سي چې سبا دې دا خبره هېره سي او په کوم بل کار بوخت سي یا دې بې غمه اوسه نه مې هېرېږي دادا درغلم اوهو ناصر په خیر ستړی مسی څنګه دې لار غلطه تکړه اوس مش کور ته راغلی ته خو نه راځې مجبوره سوزه په خپل راغلم درځه چې خونی ته درځو راځه یا خونه ته نه ځو راځه چې یو وارې د باندې وګرځو زړه مې ډېر په تنګ دی کور کې نه کښېنمه ښه بیا نو درځه چې ځو رازه داسې قرار به ځانونه د سیند غاړې ته ورسوو او په لارو به خبرې هم وکړو ښه څنګه چې دې خوښه یې درځه چې ځو یاره ناصره په هغه ورځ چې د کیسې راته وکړې تر اوسه مې خوښ نه ده خو زه شکر چې په خیر رالې او خپل کلي ته راستون سوې او یاره ډېر زموږ انډیوالان مړه سوله او ډېر مریضان وو ښه څنګه دې حرکت راوکړې او کلي ته راغلې خبره خو داسې وه چې نور مې کار نسو کولی مریض ومه د کار مالک راته وویل چې ناصره ته باید په کور پرېوځې نور کاروبار نسی کولی بیا نو هماغه و چې خپله بار و بستره مې راوتړل او را روان سولمه ولې څه مریضي درته پیدا سوې وه ما خو درته هغه ورځ هم وویل
چې زه په تریاکو عادت سوایم. تریاکو زه ډیر کمزوری کړی یم. وروسته داسې حالت را باندې راغی چې تریاکو هم پخوانی خوند نه راکاوه، او بل د ستړیا په لرې کولو کې به یې هم را سره هیڅ مرسته نه کوله. خو چې وبه مې نه څکول لیونی به ګرځېدم، د شپې به خوب نه راته، ان دا چې چیغې به مې وهلې. دا څه وایې، اوس یې هم څکې؟ خبره خو همدا ده یاره، چې یو څه تریاک را سره و، اوس هغه خلاص شوي دي. نو تا ته راغلم چې یو څه چاره مې راوکړه، لږ تریاک راته پیدا کړه. نو زه به یې له کومه کمونه سره دښته، خو څوک تریاک نه خرڅوي. نور نه پوهېږم ګوره، له هر ځایه چې راته پیدا کوي راته پیدا یې کړه، کنې چیغې به مې دا ټول کلی واوري. د نن او سبا خو به لرې؟ او لږ راسره دي، چې صرف نن او سبا مې کېږي. بس نن گزاره وکړه، سبا خو نه بله ورځ، کله مځکې وي کله اسمانه وي، زه یې درته پیدا کوم، بېغمه اوسه. وایم احمده خدای پاک خو دې تل راته ژوندی لره، که ته نه وای غرقېدم غرقېدم وله. چورت ما پکښې وه، زه دې کار جوړوم. ښه دا راته ووایه، له سهاره راهیسې چیرې وې؟ یو وار مې د خسر کور ته ولاړم، نامزاده مې ولیدله، هغې هم پوښتنه راڅخه وکړه چې رنګ دې ولې داسې ژېړ اوښتی دی، مریض خو به نه وې؟ له هغې نه مې په فلمو ځان را خلاص کړلو. بس غم مه کوه، هر څه به سم سي، بل سبا ته به تریاک درته پیدا کړم، سمه ده؟ او په واده کې به هم کومک درسره وکړم، که څه پیسو ته دې ضرورت یې درکوم یې. وایم خدای پاک خو دې وبخښه، باور وکړه یوه افغانۍ مې هم له ځان سره نه ده راوړې، ځکه ناجوړه وم. څه پیسې په تریاکو راڅخه ولګېدلې او یو څه په ناجوړۍ راڅخه ولګېدلې. بس غم مه کوه، اول به دې د تریاکو غم وکړم، بیا به دې د واده، سمه ده؟ وایم خدای پاک خو دې مه خرابوه احمده. خدای خدای خیر کی؟ تو خدای چی میگم؟ دکه چی ناصر دای؟ با خوب کی جاری؟ حقیقت راته ووایه، څه در باندې سوي زویا؟ هیڅ مورې، دغسې په خوب کې مې ژړله، ډېر بد خوب مې ولیدی. لکه چې څوک دې مړ په خوب لیدلی، که څنګه زویا؟ او مورې، ډېر بد خوب مې لیدی. او مورې، خوب مې لیدی چې خدای مکه ته مړه شوې. مور دې ومره زویا، اتمان دې بالغ کوشي شی و، چې ګڼ ټوټ خوب دې لیدلی دی زویا، زه ژوندی یم. او مورې، همدا تاثیر به وي، ښه سم چې ویشنه کړمه، که نه تر سهاره به مې ژړل. زویا ته نور مه ژاړه، ښه ته صبر وکړه، چې زه مې خپل مالش درته راوړم، هغه نوکي نرم دی، قرار به ویده سي. یا یا، د بالش دې مه راوړه، دا هم سم دی، هسې مې ګډوډ خوب ولیدی. یا زویا ته صبر وکړه، زه درته بالش راوړم. ای مورې، تر اوسه کله ویده سوی یم چې خوب مې لیدلی وای؟ زه مې خپلو بدمرغیو ته ژاړم، زه مې د تیاره ژوند ته ژاړم. احمده، دا دې کوم ځای ته راوستم؟ دا خو شپخانه ده، دلته څه کوې؟ دلته یو ډاکټر دی، هغه زما انډیوال دی، هغه ته یو وار ورځو. ولې ناجوړه یې؟ یا ناجوړه نه یم، یو مریض دی، هغه پرې سپارم، ته دلته کښېنه، اوس راځي. ښه سمه ده. احمده راغلی؟ راځه راځه، اتاق ته راننوځه، انډیوال دې هم راغلی دی. سمه ده ډاکټر صاحب، ما سره درځه چې د ډاکټر صاحب لیدو ته ورځه. سمه ده، درځه. همدا انډیوال دې دی؟ هو ډاکټر صاحب، هغه په تلیفون کې مې چې څه خبرې درته کړې وې، همدا سړی دی. شاګرانه، دا راته ووایه چې څومره وخت کېږي چې تریاک او چرڅ کوې؟ احمده، زه خو تریاکي نه یم، ډاکټر صاحب ته دې ولې داسې خبرې کړې دي؟ ګوره،
د خلکو په منځ کې چې د نوم په اخیستو شرمېږي، نو له دې پوه سه چې په کوم اول چې اخته یې بد عمل دی. که چېرې بد نه وای نو زما په مخ کې به یې په نوم نه ورخطا کېدې. ګوره نا سره، ډاکټر صاحب مې انډیوال دی، هغه ته ما ستا ټولې کیسې کړي دي. حقیقت ورته ووایه چې ښه علاج دې وسي. ګوره وروره، خدای ته شکر وباسه چې د احمد په شال یو ښه ملګری لرې. که چېرې دا یې نه وای ته به ټول عمر تر یکیو چرسي وې. دا دې تر بایې را ورسولې. زه به دې د خیر سره په لږ وخت کې علاج وکړم او عمري به له دغه مرض څخه خلاص سي. ډاکټر صاحب، د دې عمل د خوشي کولو دپاره، یعنې مقصد مې دا و چې امکان شته چې له دې مرض څخه زه خلاصم. بالکل، دا خو ډېر خراب عمل دی. انسان ته ډېر تکلیفونه پیدا کوي. د دې تر څنګ چې مرضونه پیدا کوي او په پای کې سړی وژلي، لاریلا ته بردانه کمزوري هم پیدا کوي. قربان دې شم ډاکټر صاحب، زما د زړه خبره دې وکړله. ما ته خو دغه تکلیف را پیدا سوی دی. څه موده وروسته مې واده دی، ټوله شپه مې له دې غمه ژړلي دي. بس هېڅ غم به کوه، دلته به د یو څه وخت دپاره په شفخالۍ کې بستر سې. بیا نو هماغه ده چې د خیر سره به جوړ سې، هر څه به دې سم سي. قربان دې شم ډاکټر صاحب، زه خو شرمېدم چې خپل تکلیف مې چا ته نه سوی ویلی. زړه مې راته وویل راځه ځان ووژنه. یا هیڅ تشویش مه کوه، انشاءالله ګول غوندې به جوړ سې، صحت به دې هم ښه سي. او کومې پیسې چې په تریاکو لګوې هغه دې په کورلۍ ولګوه. بس ناصر جانه، دلته ځان واچوه. بس هر وخت ناوخت زه پوښتنې ته راځم. هر څه ته چې دې ضرورت یې زه یې درته پوره کوم. یا دلته څه ته ضرورت لسته؟ ډوډۍ د شفخالۍ دخوا ورکول کېږي او دوا هم مفته ورکوو. ډاکټر صاحب، که مې له دې عمله څخه وژغورې ټول عمر به دې دعاګوی وم. زه بې غمه اوسه. او ښه، زه به دې مور ته هم احوال ورکم چې ته تشویش ونه کې. ښه، ته راځه چې ستا معاینات د خیر سره پیل کړه. خدای دې خیر درکړي ډاکټر صاحب. احمده، ته ورسه مور ته مې احوال ورکه چې ورخطا نه سي، او پټ حقیقت ورته ووایه چې زه د څه دپاره بستر سوی یم. زه بې غمه اوسه، هر څه زه سمومه.